قرآن کی اللہ منگتا دا حکم کئی جستاسر الصدقو بہترین مصرف کم زیرے للفقراء الذین احسروا فی سبیل اللہ اغا فقیران چرا اللہ اغا محتاج و غریبانان چرا اللہ پا لارکی چی کم دینو رابن کڑے شوی دا طالب علم مزدوری نشی کولے احسروا فی سبیل اللہ دا علم چی کم دے سعودی تا امریکی تا نشیت لے دے دل تر قرآن خدمت کے احسروا فی سبیل اللہ لا يستطيعون ضربا فی الارض زمکہ کی دے سفر نشی کولے دے سعودی تلاشی دے دبئی تلاشی دے امریکی تلاشی لا يستطيعون ضربا فی الارض يحسبهم الجاهل اغنیاء عام کسی سادہ کسی ددن نا خبری آغا پا دبانی شکم دینو دا مالدار گمان کئی زکا دیر چانا سوال نہ کئی چاہتا لاس نہ نسی عام سڑے کسر دیر زیاد مالدار دے خو اللہ فرمائی تعرفهم بسیماهم تبا دا مخد نخون پیجنے تبا گوری شرات طالب علم سہر رازی ما خام چکم دینو زی دے خود ورزی دیالی نشی کولے دے استاز او دے عالم دے معلم زما بچی زندگی ورکڑی رکھ دے خو بلزے نوکریوم نکی دے خو بلزے زمیداروم نشی کولے دری غریب سر بسی تعرفهم بسیماهم دا مخد نخون بیت پیجنے الان کی نا خبر پروانی دا گمان کئی چرا کسر دیر زیاد مالدار دے نستاسر الصدقاتو بہترین مصرف دا ہم دغت طلباء دا مدرسیری زمونگا شیخ شیر علی شاہ صاحب نور اللہ مرقدو یو خبر کول دے پوری خبر را یاد شو اللہ فرمائی چرا دے طالب او دے عالم دادا اللہ پلار کی چراگیر دی دریو عام چاہتا پتہ نہ لگی نا خبر انسان پربانی را گمان کے کسر دیر زیاد مالدار دے او دا پی زکا کئی چا اللہ پا علم و طالب علم مانے خپل نعمت کرے غریب سر جب بالکل دا پیسو خالق و کپڑی سپین اغسطی آتری لگولی پٹکے تک سپین چکم دینو حالے وسکا ڈیزان کباڑ کیا اغسطے خودتا چو گرے تویدہ کسر ملک وزیر آزم دے نا اللہ فرمائی یحسبهم الجاہل اغنیا جاہل سڑے با پدبان دا گمان کے کسر مالدار دیکھ زمانگا کوڑا خٹک کے دا طلباء دیر زیاد مخبل منس کی مینا محبت رور ولی نادر شیخ شیر علی شاہ صاحب نور اللہ مرقد ہوئے ویدل تک پخاد بلوچستان یو طالب علمو ال تک را طلباء لرو لرو علا کوئی نراسی پا سو میاش شبان پس کورونو تزی نو کم چی رچا غم خالی رچا زیت تزی نریو طالب علم نا پٹکے را والی رچا پٹکے مزیداری دبل نا جوڑا را والی لکر اب مرگلو زیر ازم دا کپڑے را کا نو کرچا نوی جوڑے آگو آگوندی دا چا سر بہترین پیزاری نو آگو پخپو کی دا چا سر بہترین وسکٹی نو آگو آگوندی نو چی پلار باندی روانی توے کسرا وزیر آزم دے الان کی غریب بالکل تشپاڑے دا بیگا سباجی کم دے دا غصر 2 روپے درکم نلگی نا آگا طالب علم دا بلوچستانی و طالب علم دے اکوڑی مدرسی نے شاہ تموتا ماجر بازار ہوئیو نو شیخ سے فرمائل ماجر بازار کے روان دے نظام خی خجی کم دینو مزین کڑے کلواڑے کڑی دا مخ کے بخل کو غزان و سنڈل معشومان بگر زیرہ کلواڑا وی کور زانے پہ دانے روانڈولے دوم پٹکے دا یو ناغستے کپڑی دا بل چی کم دین آغستی پیزاری دا بل پخبو کڑی ری اتری دا بل نراغستی ری وسکٹی دا بل نراغستے نو باجر بازار کے و جنے مخیل ورالا نو دا غید گمانو کسرا خودیر زیاد مالدار دے او دا خود رمل دا وزیر اعظم زیرے او روز چکم دینا زور ولگا کور کیوی چلل تا بلوچی طالب علم دے ما باغل ورکوی او بلوچی طالب تے سوال جواب اکڑا وی تاون دا بلازی زور ولگا او ما چکم دینا اگاڑا بلوچی طالب ہم زور ولگا او دا جنی خدا گمانو کسرا خود ملک وزیر اعظم دے زکا لباس تے کتار یانے دا پٹکیا او کپڑو تا وسکٹ تے کتا او دا شانتی آگا چکم اتر لگولیو تردی پوری سربری سخو گم خورد دوارنو نکاو شو او کله چې نکاح شو طالب پسې دا هغه زین والدین راولګل د دې زین خو کوړه خټک نه بلوچستان ته ویوړه وس طالب علم غریب ال تک راسره چې بالکل غریب د غربت وهلره دومره کټ نشته چې ناوي پکې برکه نه نګه تاسو مخ کې خیال کړئ د ګوړې پرې بورې کې به یو پوزه تاو کړو یو ګند انډيره به تاو کړو هغه انډيره و تراسه خور کړو بالغ ورته خو ناوي ال تک نه ولرا نادر شیخ شیر علی شاہ صاحب نور الله مرقدو فرمایل وی کله چې هغه جنیا کوړی طرف پلار کراله نو دا کوڑی خٹک پا دغبانی پاٹک پانی بنا کزیرا خودی خواب کزر شد دارلوم دا گیٹ مخیتا او دا سی وی طلباو توقتل وی پا شم لگے دی شم غلطا او چی دوا دکڑم ندی خرو ندی کتا پا مخوانی بچی کم دینو لڑ اللہ فرمائی تعرفهم بسیماهم عام کس جاہل کس پرا گمان کی کسرا مالدار دی خطبہ دا مخ پا نخو سر چی کم دینو پیجنے نما خبر دے پوری کولا داستاسو دا خیرات زرکات چی کم دے بہترین مصارف تیرا مدرسے کوشش ہو گئی چا اللہ را مدرسہ پا اعتبار دا بیلڈنگ سروم آبارکی او اللہ استاسو پر بچوں سروم چی کم دینو آبارکی اللہ ری منگ دا قرآن پا صحیح مانوں کی اشقان جوڑ کی او دا سے محفلون دے اللہ بار بار راولی زمانگ دا معشومان بچو دا کامیابی دے اللہ تعالی بار بار منگ تا پر استرگو باندے وخی
دریا علماء دا آمد او دلته کې را د خلکو را جمع غفیر دار الله تعالی دلته کې زمونږ د خیر ذریعہ وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي.